بسم الله الرحمن الرحیم. ویلکم ټو هوم بایولوژي. د 12م بایولوژي دا او چپټر نمبر 2 دی. په نننی ټاپک کې به زه تاسو ته د ترمو ریګولیشن باره کې انټروډکشن درکوم چې ترمو ریګولیشن چې دی څه ته وایي. که دې ټکي ته مونږ وګورو نو د اصل کې دوه الفاظ دي، یو ترم دی او یو ریګولیشن دی. د ترم مطلب دی هیټ او د ریګولیشن مطلب دا دی باقاعدګي. زمونږ د جسم چې کوم ګرمایش دی نو پای کې باقاعدګي چې دی هغه مونږ چې دی راولو. د ټول نه زیات ضرورت زمونږ د جسم کم ګرمایش چې دی مطلب هیټ. نو اوله خبره دا ده چې دا هیټ د کوم ځای نه پیدا کیږي په جسم کې. نو دا ځکه پیدا کیږي چې کله مونږ خوراک وخورو او د خوراک سره سره زمونږ جسم ته اکسیجن لاړ شي، نو دغه اکسیجن د خوراک سره ملاویږي. نو یاد ساتئ چې په کوم ریاکشن کې اکسیجن استعمالیږي نو د هغې د وجې نه چې دی هیټ پیدا کیږي. نو اوس دا هیټ چې دی په دې کې باقاعدګي راوستل دي. دا هیټ چې دی د دغه شان مینټین پاتې کول دي. نو دا هیټ به الو مینټین پاتې کیږي چې کله چې دی زمونږ اکسیجن موږ ته صحیح ملاویږي، موږ خوراک په صحیح طریقه باندې خورو. چې کله دا ټول چلونه کیږي نو زموږ په جسم کې د هیټ باقاعدګي چې دی هغه به راځي. د مینټیننس آف انټرنل باډي ټمپریچر کانسټنټ از کالډ ترمو ریګولیشن. زمونږ چې کله د ترمو ریګولیشن خبره کوم د دې مطلب به دا وي چې زمونږ د جسم اندروني کم صحت چې دی نو هغې له چې دی هیټ پکار دی. د هغې هیټ د وجې نه دا بلډ چې دی خپل سرکولیشن په صحیح طریقه کوي او زمونږ د جسم کم د خوراک کم هضمه چې ده هغه په صحیح طریقه باندې راځي. تاسو به خیال کړئ اکثر موږ خوراک وخورو نو خلک وایي په دې پسې لامبل چې دی هغه نه ښه. لامبل غټ نقصان دا وي چې کله موږ خوراک وخورو نو زمونږ جسم دغه لامبلو سره رګونه چې دی هغه یخ شي او وینه چې دی هغه یخ شي، نو بیا هضمه چې ده په صحیح طریقه باندې نه راځي. نو ترمو ریګولیشن موږ دې ته وایو چې د خپل جسم کم اندروني درجه حرارت چې دی پاکې موږ باقاعدګي راولو. In specific range of temperature our body works efficiently. زمونږ د جسم یو خاص ټمپریچر دی، مطلب د 37 ډیګري سنټیګریډ پورې زمونږ جسم چې دی هغه کار کوي. او چې کله دې نه دا ټمپریچر سیوا کیږي نو زمونږ جسم ته مشکلات راځي، ځکه ډېر انزایم داسې دي چې هغه بیا کار په صحیح طریقه باندې نه کوي او موږ ته چې دی بیا تبه راځي، یخه تبه راځي، ګرمه تبه موږ ته چې دی راځي. Variation in temperature can affect the metabolic activity of our body. او دا یاد ساتئ چې کله په ټمپریچر کې بدلون نشي نو د هغې سره زمونږ د جسم میټابولیک اکټیویټي کې بدلون راځي. میټابولیک اکټیویټي دې ته وایي چې هر ټایم زمونږ په جسم کې دننه چې دی ریاکشن کیږي، کیمیکل ریاکشن کیږي. د هغې ریاکشن د وجې نه زمونږ د جسم ګوټ ته سیل ته ټیشو ته ارګن ته چې دی انرژي ملاویږي. خو چې کله په هیټ کې تبدیلي راشي نو میټابولیک ریاکشن نه کیږي. میټابولیک ریاکشن موږ دې ته وایو چې په جسم کې چې کومې خلیې دي په هغې کې دننه څونه څیزونه میلاویږي او هغې انرژي راکوي نو هغې ته موږ میټابولیک ریاکشن وایو. خو چې کله په هیټ کې تبدیلي راځي، میټابولیک ریاکشن کې چینج راځي، نو بیا چې دی د هغې په نتیجه کې دا وشي چې موږ ته بیا انرژي نه میلاویږي. ټمپریچر افیکټ د ریټ اف انزایم اکټیویټي. او بله دا خبره ده چې ټمپریچر کې بدلون نشي، انزایم اکټیویټي چې دا هغه سره هم بدلېږي، ځکه په جسم کې په خلیه کې د 2000 نه واله د 3000 پورې انزایم چې دی هغه موجود دي. او چې کله په هیټ کې بدلون راځي، هیټ سیوا کیږي یا هیټ کمیږي، نو انزایم چې دی خپل کار نه کوي. انزایم داسې کار کوي چې دا ریاکشن په تیزوالي کې چې دی مدد ورکوي، د ریاکشن په شروع کېدو کې چې دی مدد ورکوي. خو چې کله هیټ کم شو یا زیات شو نو چې ریاکشن کله سټارټېږي نو هغې دپاره انرژي ضرورت دی، دا انزایم راشي هغه انرژي چې دی ورکوي. خو چې کله هیټ کم شو یا زیات شو دا انزایم بیا د ریاکشن نه راځي او بیا د انرژي ضرورت ډیمانډ چې دی هغه سیوا کېږي. ټمپریچر آلسو افیکټ د جیوګرافیکل ډسټریبیوشن آف انیمل. ټمپریچر چې دی د هغې د وجې نه د ځناورو د اوسېدو کوم ځایونه چې دی هغه هم بدلېږي. لکه فرض کړه یو زموږ سره پولر بیر دی. پولر بیر موږ دې ته وایو په واورو کې چې کوم بیر پاتې کېږي د هغوی دا جسم چې دی نو هغه چې موږ ته ګورو نو هغه داسې ښکاري لکه کمبل. اوس د هغه ځای نه چې کله تاسو یو انیمل راولئ او هغه تاسو په چې دی په میداني علاقو کې پرېږدئ، په ځنګلاتو کې پرېږدئ، نو دغلته کې دغه انیمل چې دی نو هغه ژوندی نشي پاتې کېدی. د هغې وجه دا چې دی په واورو کې عادت وي د جسم چې دی خپل ټمپریچري او په عام ځای کې چې دی نشي پاتې کېدی. یا موږ د دې ځای نه لاړ شو، موږ انټارکټیکا ته لاړ شو، په هغې کې موږ پاتې کېږو د واورې د وجې نه زموږ د جسم کومه وینه چې ده هغه بالکل جام شي او موږ چې دی مړه کېږو. نو د هر جسم چې دی هر لیوینګ ارګانیزم چې دی نو هغه له خپل ټمپریچر چې دی پکار وي. When heat stress is severe or prolonged it may alter the function of an organ and even kills the animal. خو چې کله هیټ ډېر زیات سیوا شي، فرض کړه موږ چې په کومو ځایونو کې پاتې کېږو، په کومو کورونو کې یا چې دی په ځنګلاتو کوم انیمل پاتې کېږي، فرض کړه هیټ ډېر زیات سیوا شي، مطلب دا دی ثابت کال چې دی هغه هیټ زموږ آوټ سایډ باډي نه او په هیټ کې کمی نه راځي. نو د دې هیټ په نقصانات بیا څه دي؟ د هغې هیټ نقصانات به دا چې زموږ سره ګرمي به ډېر زیاته شي
او زمونږ د جسم نه چې دی خوله به مسلسل ځي، او چې کله خوله مسلسل ځي نو زمونږ د جسم نه چې دی سالټ به راوځي، او چې کله سالټ راوځي نو په زمونږ جسم کې چې دی د هغې کمی به راځي، نو هغه چې دی مونږ ته بیا بلډ پریشر مسلې چې دی مونږ ته راځي، مونږ ته هیټ سټروک مسله چې دی راتلی شي، د سر رګ چې دی هغه ورسره شلېدی شي، نو څو انزایم چې دي هغه به بدن کې چې دی ختم شي، د دې پورې چې انسان چې دی نه هغه به مړ شي. نو دا د ترموریګولیشن انټروډکشن، زه امید کوم په دې به تاسو پوه شوي یې، ملګرو سره ضرور شیر کړئ، او بیا ترموریګولیشن په تفصیل باندې چې انشاءالله په بل لیکچر کې اپلوډ کړم. تھینک یو ډېر مننه.